من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو ملګرو، زه جاوید ملنګ تاسو په خدمت کې حاضر یم. تاسو به د ګوړې غاڼې لیدلې او تاسو به د تیلو غاڼې نه لیدل، نو ان شاء الله زه به تاسو باندې د تیلو د غاڼې سیل نل کوم. او دا د شړشمو تیل دی چې دا په خوراک کې هم استعمالیږي او خلک دلته په پښتونخوا کې د سرونو دپاره هم استعمالوي. دا وخت چې دی د دې غاڼې چې کوم چلوونکی دی هغه زموږ سره ولاړ دی، د هغو نه پوښتنې کوم چې دا تیل څنګه جوړیږي، د کم ځای نه د څومره مرحلو نه تیریږي او څومره وخت په دې باندې لګي، نو دا غو نه غوتر به خبرې. ګرانو ملګرو، دا وخت چې دی هغه حاجي صاحب زموږ سره ولاړ دی، څوک چې د دې غاڼې چلوونکی دی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ډېره مننه حاجي صاحب، تاسو خو به ټول خلک پېژنې، ځکه چې دلته دا غاڼې ده زما په خیال سره بله نشته، خو ما ته به خپل نوم وایي. دا معلوم دی، عمرزاده. عمرزاده کاکا، در ته وایي چې دا غاڼې ته د څومره وخت نه دلته چلی؟ یاره، دا خو تقریبا څه د 20 کالو خوشم پورې د شل کالو. نو دغه یو غوا استعمال یې کړو رمشته؟ نه غوان، خو چې دا یو مړ شي بیا بل و پیدا کوله. در ته وایي چې دا تیل چې دی د شړشمو، دا تیل د څومره مرحلو نه تیریږي، لکه څه څه کېږي به دې کې؟ دا خو صرف نور سن د زمیندار دا شړشم کری او بیا یې موږ له راوړي، موږ یې وزن کړو او هغو له تیار تیل ورکړو. هغو له تیار تیل ورکوي که نه؟ دا در ته وایي چې دا تیل دا شړشم چې کوم دي، دا تاسو د غاڼې ته ورواچوئ، د دې نه علاوه پکې دي کې نور څه دي، څه ور پکې لګي که نه؟ نه نه، هېڅ هم پکې نه کېږي، صرف د اوبو وتره ولا ورکړو، لکه دا وتره ورک لګ شي که نه، او بیا به دغه اور ګرمېږي او واپس یې دغه ته ورړو. او په دې کې څه نور مکسینګ کوي که نه؟ صرف دغه تیل، صرف دا شړشم دي او دغه روزګار دی. مطلب دا چې دلته به سوچه تیل ملاوي؟ صفا، بالکل زمواري تیل. او تاسو نه علاوه د دې بل شته بل ځای کې داسې؟ نه نه، دې ځای کې خو نشته نو. او جی خانو، څه به وایي، څه خبره به کوي، خپله څه داسې خبره که تاسو په زړه کې؟ نو بس دغه به خدمت دی، قوم موږ کوو او دغه غاڼې ګرځو د خیر سه، او خلکو له دې تیل تیارو، بیا په خرڅوو باندې چترال والم راځي، وړي پېښور والم راځي، د هر هر ځای میلمه څوک راشي، نو دا ښه د مشهورتیا لپاره زموږ نه. بله ګاڼۍ نشته؟ نه نه، بلې نورې نشته. دا قیمت تاسو پاتې که نه؟ داسې خو کله کله پړه کې داسې نه راځي چې لکه څنګه یاره دا کار پرېږدم یا داسې څه؟ نه نه نه، دا خو زموږ د پلار د نیکه کسب. نیکه کسب دی، ګټه پکې شته، ګزاره کوي. ګزاره کوي، خپ کې خوشحاله وي. بالکل. او دا ته وایي چې د واړه یا د پښتونخوا نه علاوه پنجاب یا د بل ځای نه څوک راځي په تیلو پسې دلته؟ بالکل راځي، د چارسدې نه راځي، د پېښور نه راځي، د چترال نه راځي، د کوم ځای نه څوک شوق منی میلاو شي دلته، نو ځان سره تیل وړي. خدا دار ته وایي چې د شړشمو تیل چې د کیلوګانو دړو پیسې به تاسو خرڅوي؟ کیلو په څو دي؟ کیلو به 300. دا بیخي پېور دي که نه؟ دا د زمواري خبره ده. د زمواري خبره. بالکل. ډېره زیاته مننه. جی بالکل، سلام علیکم. نو ګرانو ملګرو، دا حاجي صاحب چې تاسو دا خبرې واورېدې، د تیلو ګاڼۍ تاسو نه ولیدل، تاسو به د ګوړې ګاڼۍ لیدلې وي خو د تیلو ګاڼۍ تاسو نه ولیدل. ان شاء الله د بل پروګرام پورې اوس مالا اجازه درکړئ. مالا او الیاس مدهوش له خاد آباد او خوشحاله اوسئ.